بے شورو شور جب شورو کړه او ټول خلکو د منظور جب شورو کړه سی قصه دا کنا مشران ناستی او خبر چې وکم غاډي وړي به وکم خاندا او سیده سیده ته شیرو نه وېما کانی دې رښتیا وړکړه پوری دې رانجه نکړه وینې دې د زړه ورکړه وګي دې ماړ نکړه شګې دې بلا وکړه ویختې دا ود نکړه مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نکړه او شیر نمبر تا و ما یارا تر نمبر شو ما نه مار سوران کا خا شیر نمبر تا و ما یارا دورا غنه د چ زمانه ير شو خا مس خمار می ساتي پروردگار می ساتي خا مس خمار می ساتي پروردگار می ساتي د ډېر غربت با وجود خصم سنگار می ساتي مور می چینه د دعا لکه چینار می ساتي ز ډېر لوپر سړیم سپینګیره پلار می ساتي ز ډېر لوپر سړیم سپینګیره پلار می ساتي بے شعورو د شعور جب شورو کړه او ټول خلکو د منظور جب شورو کړه بے شعورو د شعور جب شورو کړه ټول خلکو د منظور جب شورو کړه دا حالات په بیا د وورو نه ساړوي خو کومګه د تنور جب شورو کړه چې می سپین سترګې لګي شان سترې کړه نو د ډمې پلار د لور جب شورو کړه سلورم زل دې چې خپل ورته وایم پسړی می د غرور جب شورو ترنم در تکوم مشران ناس بیا بدی و اوروخه ځان پچا ول وزن مکه یارا او زما سردار حسین بابا کا یارا زما سردار حسین بابا کا یارا عثمان کاکڑ غوندی بلا و خواڑا و عثمان کاکڑ غوندی بلا و خواڑا پچا مڑی گینا دازم کیارا یا پچا مڑی گینا دازم کیارا او زما سردار حسین بابا کیارا زما سردار حسین بابا کیارا زار زر کلن شی منظور جان جانا نا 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 په افغانیت لزان اور ک یارا زما سردار حسین بابا ک یارا زما سردار حسین بابا کا یارا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا علی وزیرا لیونی وزیرا او تا تا حیران یا مالک یارا زما سردار حسین بابا کا یارا زما سردار حسین بابا کا یارا د مرگ د یاری چې خپل حق نه غواړي د مرگ د یاری چې خپل حق نه غواړي غلامی څنګه وي خټک یارا زما سردار حسین بابا کا یارا